السلام علیکم قدرمن تیمور خان یم دا ټایم په میلې ته راوتی یم په میله کې ګرځم را ګرځم هسې د دې میلې او د دې کوم چې ګاهکونه راځي کوم چې بیپاریان راځي نو په هغو زما نظر دی او په د هغو چې کومې بیې کې دی ول سره هغو چې کوم څاروي راوستي دي نو د ځان دپاره مې څاروي اخیستو نو کوم دلته چې کوم خلک ولاړ دی په میله کې یا په کوم کسټمر راغلی دي نو د هغو د دې خبرو او د هغو د یو بل سره ډیل انداز ما لږ ولیدو نو په هغې هکله یو څو خبرې کول غواړم ما ولیدل چې زیاتر کسټمر داسې دي چې ما ولیدل چې هغه د بیپاریانو سره کومې بیې کوي نو کوشش یې دا دی چې په کومه بیه ځان ته څاروي واخلي او د زیاتر کسټمرو خوښه دا ده چې په کله چې د په اخرنۍ ورځې د قربانۍ څاروي اخیستو دپاره سبا ته اختري نو په 10 یا 11 یا 12 بجې یا په 1 بجه یا د شپې دا بیپاریان چې دي دوی به ریټونه کم کړي موږ ته څاروی په ښه ریټ میلاو شي فرض که په یو بیپاري په 3 لکه څاروی خرڅوي په 4 لکه خرڅوي په 2.5 لکه خرڅوي په 2 لکه خرڅوي نو دا ماته د 2 لکو څاروی په 1.5 او د 3.5 لکو او د دې څاروی ماته په 2.5 په دې میلاو شي نو هسې د ځان سره مې لږ سوچ کوم یو بیپاري دی یو مالک د څارویو چې کوم مالکان دي هغه دي هغو ځانه څاروي راوستي او هغو دا ساتلي هغو دا لوی کړي په ډېر مشقت سره او یو کس ته څاروی لکه فرض که په یو 3 لکه روپۍ یا په 3 لکه روپۍ دا اخیستی د بیپار دپاره چې ما 1000 2000 3000 یا 10000 15 یا شل هر زره چې څومره هر څومره چې دوی پکې ځان له منافع کول غواړي په هغه مناسبت سره دا زه خرڅ کړم او زما پکې لکه مزدوري وشي نو چې یو بنده څاروی په 3 لکه اخیستی او بل اخیستو والا کس وایي چې وروره زه به څاروی چې دی څاروی دا به زه ماسخوتن یا ناوخته په 10 12 بجې والم او د 3 لکو دا څاروی چې دا په 3.5 لکه وایي دا ماته په 2.5 میلاو شي نو هسې دا ځل مې لږ فکر کوم چې اوس یو بنده دی هغه د قرباني خو د الله د رضا دپاره کوي الله رضا کوي او د الله دپاره قرباني کوي نو اوس دی دا به سم قرباني چې دی د بل په تاوان کې خپله ګټه ګوري او د یو بیپاري د هغه نه دی څاروي اخلي هغه اوس په غریب ځانه په 3 لکه اخیستی دی کوشش کوي چې دا وری که دا څاروي خرڅ نه شي او ناوخته شي او زه دا څاروی ټایم ختمیږي دا بیپاري مال ارزان نه کړي نو که دی دې په تمه ناسته چې د بیپاري دا څاروی به ارزان شي زه به غواړم نو دا خو یو قسم نه دی لکه د بل حق خوري چې د بل حق خوري او د بل په تاوان کې دی خپله ګټه ګوري د بل په تاوان کې دی خپل څاروی اخلي هغه ګوري نو زه خوایم چې دا به سم قرباني خو زما په نس خو قرباني داسې ده بس مارکیټ ته لاړی که فرض کوه یو سړی وایي چې څاروی په 3 لکه دی 4 لکه دی د اوس ته 2 لکو دی دا 2 لکو مطابق سره ځان له څاروی والا کمزوری دی ستا وضعې خو به کېږي د خپل وس مطابق په څاروی ځان له والي بنده او الله چې په هغې کې به دا چا چې څاروی دی هغه ته پکې مزدوري میلاو شي د هغه چې کوم اوس یو څاروی یو کس ساتلی دی که نه په څاروی په 2 3 4 کال کې دا راولویږي دې دپاره به د هغې چې څاروي چې کوم مالکان دي هغو به دې دپاره پټي کرلي د دې دپاره به یې دې له به یې چوکر راوړي دله به یې کل راوړي مختلف هغه به یې کړي که نه تکلیفات به دې څاروي دپاره تېر کړي دا څاروی به یې پرانیستی دی به یې تړلی دله به یې بور کړي دی به یې غرمو ته ویستی دی به مختلف د هغې سره کوم مشقت دی خپل به یې کړی نو چې دی دونه مشقت د دې څاروي سره ده کړی نو د هغه هم حق جوړېږي چې هغه ته په ښه بیه د هغه سره لاړ شي ځان له 7000 روپۍ 10000 روپۍ پکې هغه هم وګټي نو زه وایم چې په دغه ځای کې که یو سړی دې په تمه ناسته چې وری دا ټایم به ناوخته شي ماسخوتن به شي 12 به شي او 1 بجه به شي او ماته به څاروی ارزان میلاو شي زه همدا خو یو قسم لکه خپله قرباني لکه دا ښکول دی که نه چې اوس یو د بل په تاوان کې ځان خلک ښه څاروی ویلي او دی دې ته په تمه ناسته چې دا ریټ به له ښه شي خیر که پکې د بیپاري تاوان دی او دی ماله په ښه ریټ راکړي او د پلانېټ یې که نه ځکه چې هر څه نن سبا ګران دي مهنګایي دی یو قسم له تیل ګران دی بجلي ګرانه ده که نه واښه ګران دي اجارې ګران دي که نه د خلکو به د څاروي ځانه ساتلي وي یا د خپل بیپار دپاره راسي زه چې غوره خبره به دی چې یو بنده ځانه څاروی اخلي هغه چې فرض که څاروي ګران وي او دی دې ته انتظار نه کوي چې د څاروي ماته لږ ست په سر ځان شي بهرحال د هغې نه دي 50-60 ارزان څاروي والي ګډ دي والي که دونه پیسې ورسره نه وي خو دی داسې قرباني کوي چې د به قربانۍ کې زما په نسبت که نه زما په خیال باندې چې دا څاروي د مالک یا د بیپاري دغه هم تاوان ته دی پته منی چې وری دا به ارزانېږي زه ورته ناست یم دا خو د الله د رضا دپاره بنده دغه کوي قرباني کوي الله رضا کوي نو چې څومره چا وس دي د هغې مطابق د څاروي
په دې نیت نه چې دا ساره ځوالم په دې غوښه سې ورپې انډینګې ده که نه دا خو د الله رضا په اسونه ستا وسي چې اوس نه کېږي جو دغه دې نه کوي هسې یو خبره ده وضعیت دې نه کوي دا خو د وخت مطابق وضعیه خلک کوي د خپل کوم صاحب حیثیت یې څوک په هغې دغه باندې پوری په لوازماتو نو په هغه باندې بیا کېږي هغه بیا وظیفې کوي که نه نو په دغسې کې دوی له لږ فکر پکار دی چې دا څومره کم کسان چې د هغه په د بل په نقصان کې خپله پیدا ونه لټوي زما خو دا خپل خیال دی تاسو سره مې شیر کړو بهرحال دا څو خبرې مې تاسو سره وکړه ځکه چې ما ځان له څارویو اخیستو نو په دې بیوپاریانو او د کسټمرو دا رویه ما وکړه نو په هغې خله ما دا څو خبرې کولې چې بعضې ډېر زیات کسټمر داسې هغوی زه به وروسته څاروی له زه به ناست یم څاروي لږ کم شي ریټونه ښه شي نو چې اوس یو بیوپاري ته څاروي پاتې کېږي کېدای شي هغه په تاوان هم ورکوي نو زه هم د تاوان د پاره چې بل د تاوان وکړي زما دې ګټه وشي دې ته ایساری دی نه دی په کار او سره د مخکې چې کله ورځ دوه مخکې یا هفته مخکې یا دوې نه مخکې ځنه خلک څاروي اخیسته په کار دی چې د بیوپاري پکې هم پیدا وي او لکه د قرباني هم برابري چې دغه پکې نظام په نسبت دغه ده په دغه څو خبرې مې کولې ناظرینو هیله لرم چې دا زما دا ویډیو به ستاسو خوښوي او دې له به لایک هم ورکوئ او کوشش وکړئ چې زما د یوټیوب د لارې زما دا ویډیو درشي نو زما د چینل سره سبسکرایب هم کړئ دا به هم ډېر خوند وکړي ډېره مننه السلام علیکم